نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له فنشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده لا شريك له ولا نذير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا ند له ولا زد له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم. أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. درب شريف اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين. مؤمنان تیر جمعو کی میں ویلیو چھے آدم علیہ السلام زمک تراغ حوابی بھی زمک تراغ دیو بلنا رکو نا خبر ما کلو ما
په جنت کې خو رڼاګانې وي تیار چتنه وه، او داسې رڼا د جنت دم نه چې کله کله په بنده باندې خوب بندل ورشي چې دا رڼا میدان ته تیار کړي، داسې زلته نشته، دا بوجم نشته. رڼا ډېره خوږه او ډېره ښایسته رڼا چې په خلکو ښه لګي، او دوی په تیاره کې د شپې رالل. نو آدم علیه السلام چې دا سبا د راختو ده رڼا ولیده، او ټوله شپه الله ته جلاګانې کړې، نو شکریه ادا کړ، نو سجدې لومبې ولګوله الله ته. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. آدم علیہ السلام لومبے عبادت پزم کا باندھے اوکو اللہ تسی دول بول نن تاریخ پورے تھے نم انسانیت سجدے لگئی ندی ابتدا آدم علیہ السلام کرو عبادت نے کی آدم علیہ السلام ابتدا کرو سب بیزی و شادو بھئی و سب راغ سجدے شادوگان و بچی ہوئی منگ شادوگان اولاد تیر جمعو کی ماویلی تاسو ته کم قرآن حدیث ہوئی چھ منگ تاسو ټول دا آدم علیہ السلام اولادی و آدم علیہ السلام جنت کی پیدا شا زمون بابا جنتی و جنت کی جوڑ شوی دی جنت کی وقت تیر کر دی بیا التن راغلی نو چکم قرآن حدیث تو وہی اخو پخپل دے دی خو عقلم دا نمانی چی سنگ دا شادو چی زناور دے اگر نسنگ انسان جوڑ دا عقل نمانی اس وصرہ نوی تکی یو دیکھ روی دا او ماغ شادو دیکھو وی دا دا غد تحذیبی افتر نو شادوگان خو اسم خبری نک انسان خو خبری کئی شادوگان خو اسم پسلوری با نگر دے انسان او په دوخ په باندې ګرځي ای په سلوري ګرځي که کله کله کول شي په دوش په نو هغه کې خو طریقه د هغې د ګرځېدو د سلوري د انسان د دوخ په لاسونه خدای ورکړي دي په هغې انسان هم کار کولی شي ایم کولی خو خبرې خو نه کوي په دې عبادتونو چې څه طریقې سره آدم علیه السلام عبادت کړی او سب پیغمبرانو کړی دی او دیده دا وحی دا غلی او پاغی بانی پوئی گی دا سی خواغی نپوئی دایی بخپل سا طریقی دا چه خواه ایم من شیئ ان الا یصبح بحمدهی دا خودی سنا طول کائنات وی بس اگر آغی عبادت تی خدا کسم عبادت چه کم آدم علیہ السلام و طول پیغمبرانو کړی دی بانی غی نپوئی گی دا پار عقل پکار دی ای که دا عقل لشت نو عقلم دا نمانی وی چې تاسو وایئ چې دی د شادوګانو نه نه دي پیدا شوی نو دی د کوم ځای نه راغله نو دا ځناور د کوم ځای نه راغله دا چرګان او دا مرغۍ دا مارغان دا د کوم ځای نه خدای پاک ټول پیدا کړي یو خپل خپل نسل دا زمري دا میخي دا غواګانې دا ګډې دا د کوم ځای هر یو خپل خپل نسل دی او خدای پاک پیدا کړی دا شان دا آدم علیہ السلام هم دا نسب او نسل لے انسانان او دا خدای عبادت ته پاره پیدا کړی هغه عبادت چې نور زناور یې نشي کول او جنات څومره چې دین دی په عبادتونو کې زمونږ تابع دي د انسان دي کې ځان له پیغمبران نشته زمون دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم پا دین باندی بچلی گی پا آغا با ایمان نوڑی زمون ذات پاسی بارا چی دا آدم علیہ السلام دا بے خدای بخیو جنتو نم دی دی پارا دو زخو نم دی چی نافرمانش آغی دا انسانانو تابعی دی زمون دا پیغمبرانو تابعی دی زمون دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابعی دی زمون دا قرآن شریف و زمان دا حدیث و دا دی تعبیر و دا دی تعبیداری بکی
علی به خدای تنیز دیکی د خدای پاک ته د نزدېکت د جنات پردا شرط دی چې زمون پیغمبر به منی زمون کلام بل الله پاک چې دا به منی زمون حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم دا به منی په دې عبادت عمل کوي او دغه سه عبادت پکې عددی تعبیر مؤمنان کل آدم علیہ السلام دی سجدین سر رو چت کرد خدای شکری ادا کرنو دا رانا لگا زیادت شکر و اگد سجدے و لگو نبی ام سجدے و لگو بل سجدے و لگو رضا شکری نو بعض علماء وی چی دا پوری منزلو کی مگد سجدے لگو نو دا دا دغی نشورو شوی او بعض علماء وی چی نا آدم علیہ الصلوۃ والسلام ته چکلا فرشتو ته ویل شو او د عزازیل پکیو شیطان ی آدم علیہ السلام طرف ته سجده وکړه نو چې فرشتو سجده وکړه وعلم آدم الاسماء كلها علم الاسماء خدای پاک آدم علیہ السلام له ورکلو چې دی باندې فرشته نه پوهید فرشتے پہ علم الاسماء نے پوئے دیر دا بیز با پہ پوئی گی آدم علیہ السلام پہ پوئی دا آغا علم الاسماء باننن علمان انسانان دا پہ پوئی گی کنے پہ پوئی اس بیز سے سر انغاری کن آغا پدی پوئی چی چی دا علم الاسماء سچے اور پدی خبر با پوئی چی چی را آدم علیہ السلام تا ردی وجن سجدہ شوی دے بان انسان پوئی گی دا نصب جداری دا جنت نرا غلے مومنان آدم علیہ الصلوۃ والسلام ته دغه علم په وجه باندې خدای پاک فرشتو ته ویل سره د عزازیل نه چې ټول دې طرف ته سجده وکړي نو چې فرشتو سر روچت ک نو دې لعین سجده نه ولګول اوچت ولاړ د خدای ونه منل چې د خدای ونه منل نو فرشتو بل سجده ولګوله دا سجده د شکرې وه ته یو سجده وی چې بل هم درته ولګو چې څونه وی فرشتې خو هسیم په عبادت کې خدای د شکرې سجده ولګوله دا ولې مخکې نه اعلان شو چې په تاسو کې به څوک ګمراه کېږي او د خدای د رحمت نه به لرې کېږي او د خدای د دربار نه به رټلې کېږي دا اعلان شوی نو فرشتو ټولو سره یاره وه ټولو سره یاره چې اسې نه مونږ هغه شانتې شو چې دې فرشتو ته پته ولګېده چې دې لعین خو سجده ونه لګوله مونږ ولګوله دا هغه هم دا دی د خدای دربار نه چې جدا شو هغه به دا دی مونږ بچ شو دقه د شکرې سجده ولګو دا منځونو کې چې راځي دویمه سجده نو بعض علماء وایي چې دا سجدې ته نه مراد دي چې دا دویمه فرشتو کمه لګول جبریل علیه السلام خو ډېر پخوانی دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ازل تپوس کړی شیخ عبدالحق محدث دهلوی رحمت الله علیه هغې لیکلی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تپوس وکړو چې زه خو رحمت للعالمین د الله تبارک و تعالی نه علاوه چې دا څومره دي دا عالم دی د دې ټول لپاره زه رحمت یم د تمام عالم لپاره زه رحمت یم خدای مقرر کړی دی رښتیا وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم نو په دې عالم کې خو تم راضی جبریل علیه السلام ته وایي نو ستا په دې علم کې شته چې زه ستا لپاره څنګه رحمت للعالمین جبریل علیہ السلام ورته فرمایي چې لومبه خدا خبره چې دی ابلیس ته ما وکتل وې زه د خپل انجام نه یریدم چې خدای ما ته خیر
الله ګوري ما بچ کی خو یې اثر دی رواچ خدای پاک بے پروا ذات دی الله الصمد یره دی رضیات وا دا الله رسول وای چې ته دنیا ته راغلی او تا باندې قران شروع شو او قران پاک کې الله پاک اعلان او فرمایل چې مطاع ثم امين ما ته الله پاک وای چې دا امين دی بس زمانه یې راحت مشوا زمانه لپاره د ټول نه زیات رحمت للعالمین د ټول نه زیات زمانه لپاره رحمت چته جبريل عليه السلام او چته دا لعين ابليس چته هغه مقام مؤمنان بیا چې د په عرفات کې بیا ملاقات وشو د دې خبره ما کړم و مخکې جبل رحمت تی غر هغې د پاس هغه منارې جوړه کړې دقه ځای کې د آدم علیه السلام او د حوا بی بی ملاقات یو بل سره شوی او بیا خوشحاله و ډېر زیات نو هغه ځای کې هغې ته چې کومه جسماني خوشحالي میلو شوه چې په مخ د ځمکې خو نور انسانان وو دغه بی بی و هغه هم جنت کې پاتې و پته نشته چې څه شوه آدم علیه السلام خوشحاله شو حوا بی بی خوشحاله شو چې آدم علیه السلام څه شو دغلته ملاقات وشو دواړه خوشحاله شو د حوا بی بی د قبر خبره مې هم تاسو ته کړم او د آدم علیه السلام د قدم خبره مې هم کړم مؤمنان چې کوم خوشحاله شو هلته نو چې عرفې په ورځ باندې د حاجان لاړ شي که نه او دې عرفات کې د وقوف عرفات دقه ځای کې حاجان څه بل شان خوشحاله دغه ډېره لویه ده خوشحاله ډېر کړېدلي هلته دې ځای چې په بسونو کې ځي او بسونه هم یو بل پسې نښتي او څوک پیاده لاړ شي پیاده ته اکثر مخکې ورسي نو دا په بسونو کې څه قسم تلل شو چې پیاده ته مخکې رسي خستړي خولي عرفات کې پکې نشته عربو گرمی اس پا کی زیبا زیبا اونی دی دام دا قیامت علامہ دا علاماتو کی راغلی دی چی وقت نزدی شی دا غزیلو کی با اونی آغلی پا کی راختری اس سالی تین سوری نا لاندی ادری کی دون لوی شی دا ناشنا خبر او بنیشتن پا ملونو لاندی مو بنیشتن پا ملونو چی دا سی گردی مو بنیشتن دا سی ار طرف تا چیزی بغیر دا زمزم نشی دا معجزہ و مؤمنان هغه ځای کې د حاجیان ډېر زیات خوشحاله وي په دې د چا پروا نه شي دا په ما خولې دا ګرمي دا پکې نشته دا هر قسمه کې څوک نازکي د دې سیزونو عادت نه هغه ځای کې خوشي او سرور دی او خوشحالي ده ماسپخین مونځ پسې حاجان صاحبان اجتماعي دعا وکړي بیا انفرادی دعا د پارا شوروش پنور ولاری سے مدغس لاسونه نیولی کله د ونې لاندې کله داسې بالکل پنور باندې تلې اسمان او دا یو جلاګانی اعلان کیږي چې په دغه ځای کې څومره حاضري خلکو کړې ده ټولو ته ما بخښنه وکړه نه میله میدان دی تقریبا نه میله مربع چې جمع کې ټول نه حملت دا ډکی د خلکو عرب په دغه ورځ ډېر خوشاله دي زیات تر د سعودي خلک او په دغه ورځ زبردست خیراتونه کوي زه خپل تاسو ته وایم چې موږ لاړو نو هغه ځای کې چې کوم ځای زمونږ وو هغې کې سوری جوړ کړی خیمې لګولې وه د پاس هم داسې هوادار ځای هغه ځای د میوو د انو د خوراکونو د بسکټو د اوبو د شربتو د جوسونو د دې ډکو ځان لم پکې ځای کته د ناست چا څه خوښي هر طرف نه راله خوره وسکه خو ډېر وخت ماښامه پورې بعضې خلک به پکې نورو خیمونه هم چېرته خبر به دلته هلته واقف په چې تو رابلو
اغیت ما میچ خونه ویلته سلک خونو بار بچه تا سوکلار علیک داری ولی رول ویداره پسی پزور رو تنز دا خوراک دی ولی رول سریکلی وقی تقسیمی روجی تقسیمی چرگان تقسیمی میوی تقسیمی غلط پراتی خو خوشحالی تا اس تماویلو کنی چی دا دیده که دا کم کاغو آگرین و دی نسبت عربو تر یاده اچه کم دا خیراتون نمون کردی دیوی منگ عربو پشانتی وزا شد آگی خیراتون او از جنتیان دی جنتیان خیراتون کئی دوزخیان نوی خواه دوزخیان خپل صفات خدای پاک زی پزی ذکر کری یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر جهنم تولی رالی قالوا لم نكن من المصلين منذ لم نكن ولم نكن نطعم المسكين خيراتنا هم منكروا زي ما زي القران ذكر كده تكم جهنم يعني تدي ايات توقر كانوا قسم دي اخر ما دن مولي سب خبركم قسم دي اخر جهنمي سبب ملاقاتكم ودي كانوا نحانسي قران وين جس قران یا کوی رسول الله صلی الله علیه وسلم عبد الله ابن سلام سے وی چ معلوم بھی ملاقات شو اعلان کو رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام عام کے پو اگو بانی خوراکونو کے ہوگی مالک پہ خلق ڈوڑا اخرا ہے دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائے ستا پہ کے فیدرا اخرت دا پر ستا فیدرا اگر خود یہود عالم و یہود علماء کے دیر کم خلق مسلمانان شوی دید و جنا عبداللہ ابن السلام سے اب تا پا دنیا کی دا جنت زیر مراغر دی ناغی کی چی داغی پا کتابونو کی چی دا اخیر زمانے دا پیغمبر کم صفات ذکر نو دا صفاتم پا کیو چی کم مغوی چی وی فرمائل چی پا خلقو بانی روڑے اخروے اوگی مالکے روجہ کی چی دا حدیث مبارک کی راغلی چی چاپے روجہ دار باننے صرف روجہ ماتے والا ورکو یو کجورا و بوس داغت دا روجہ مرا ثواب دادو اور نور جنہ ثوابونی خلقو لورکے پا خلقو بانے اخروے اگی مالکے اللہ داوئی سوک چی مخالفت کی خدا خدا مخالفت کی اور ستام مخالف تینو لکه چې ستا په کې د آخرت کومه فایده ده او دنیا کې مګورې کم سړی چې سخي که نه وي یو صدقات د له خدای رزق ډېری ای د خدای پاک ورکوي نه عرب له خدای پاک څه قسم رزق ورکوي بس په خلکو خوري او خدای ول رزق ورکوي کمې په کې نه راځي دا زیاتوي خدای پاک او بیا په دغه موقع کې چې ورکوي او په مسافرو او په ضیوف الرحمن باندې د خدای مېلمانه دي تاسو د خدای مېلمانه عرب ته خوشحالي او بلکې په ځان باندې د دې حاجانو په ځان احسان ګڼي چې زما خوراک دی وکړ چې د هغې د خوراک نه څوک پاسی که نه دا غټ دشمني حرم کې کله کله جګړه شروع شي خاص کر په دې رمضان کې عرب جګړې نه کوي او بیا په حرم کې خو نه کوي داسې خو چې کوي سم د زړه د اخلاص دی کوي جګړه پسې تا زما د درستخان نه دا میلمه پاسو خپل درستخان کې دی ولې کېنو بس عقل و سری کړه چې راوړې کار ګزار دی زړه د اخلاص یې وایي تا زما نه میلمه ولې بوت دا ټول دا کار نه کوي دا نوجوانان لکان پکې کله کله راشي ډېر شوق کې شي چې راشي د چا راته خیال نه دی نو بوی دی هغه څارلی دی بل ځای نه بس عقل ورپسې وایي بل د هغه طرف نه راوالي بیا نه ګوري چې دا حرام دی خو یو خبره پکې مون خو چې مختانه خو چې غوسه چې کړه نو خدای رسول هم یادې بدر دی وایي پس په غوسه کې وا طلاق هم اکثر مسالې تپوسونه خلک کوي په غوسه کې طلاق ورکړي په هر طرف باندې ای کې دا شی نشته چې هر څومره غوسه دی یاره که پلار هم نه چا وجلي او ورته غوسه یې او ګوزاره پرې ورسور کړي او دا دې ورته وایي چې صلی علی النبی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم درود شریف وای خو چې دا نو موري درود شریف ځان سره شروع کی او چې گزارې دا شکړي رست کی دا الله دا رسول صلی الله علیه وسلم نو موري درود سره عرب بدلی بیا دا پکې زبردست صفت دیم خبره پکې دا چې جمعه تراشي
בגר זה דור הקטו ננקיני חמה חמה דור הקטו תחיית המסג'ד דה בחמה חייקה דרם נעווח תנפסי טול תחג'ד לפסי ועלו על המשומן תחג'ד לפסי תחג'ד אהתמם זה סערמוז אהתמם דה פקים یو تبلیغی جماعت تلو دا افریقی یو ملک تا ال تک یهودو دی یهودو دا دین تا پوسو کو دا کم زین راغلی پاکستان راغلی تاسو مسلمانان یہ آو تاسو پیندو والا وقت موز جماعت کی قوید مون کتابون لکلی آو وی دا جمعی پا منزه که سمر خلقی ساسو پا جمعتونو که دیو توی زمون جمعتونو خود جمعی پر دکی دا جمعی موز زی پا کنی وی دا سار موز که سمر خلقی دا غیطا دادی متبیان که پر دا با پیواتی وی موتی تپوسو که چی دادون احتمام سر دا تپوسم رانه ولی وکر وی دا تپوسم دا نزکو که چی زمون کتابونو که دا لکری چی دا آخر زمانه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا رش دا دا زمانه آخر شی بیا او دا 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 امتیان چی عبادت کئی پیزو علا وقتا و پافتا که دی جمعی پر ازراج مکیگی نو دی جمعی دو رضی تعداد دی جمعی دو موز او دی سار موز پا جمع که تعداد چه دا پا کم ورز بانی دی مسلمانانو یو برابر شو پا آغا ورز دی یهودو دی تنزل دی دی ترقی دی ختمی دو دی تنزل لنبنی رز ختم شو یهود بس دی بچه کس خوری بیا چکره په ګرمه کې د پکینه سړی ځلنه کې او په یخنه کې د بلستنی نزلنه کې او د خدای حکم ته نه پاتې کېږي نو د سره به د خدای مدد څنګه راشي دا فتحه خو به تعالی الله پاک درکې دا هغه حکم د سار پرې خو دو یره د سار د مونږ چې سړی کوي او غافل کېږي نه که خامخا سړی باندې یا بیماری یا سی اوم چې مونږ کوي او نور خطو پورې صبر کوي لږ اینا پس که او دکی گی بیا خیر دا دی سری پر رزق که خدای برکتا چه دا رزق معاملا طول منزون سرا او دا سار منز سرا خاص تالا لیرک ور چوک چه سار وقتی پاسی خدای پاک به دتا رزق دروازه کلاوی امام غزالی رحمت اللہ علیه یو خبر علی کلی دیوی وی دا سپی دا سپی ویخی او سار که دیو دش دا دیپ رسبت سرا دا گڑی بیزی دا ساروی چی دیو دا سپی و دشی آرامو کلی وقتی پاسی دری تا چه تاجود لهم پاسی چه اگور نسخان بوای وی چه دی وقتی پاسی دو اغا اثرات و برکات پر زناور رو با نیدی امام غزالی سه وی دا گده و بیزا لیو پکال که چه تا بچی دوری یا یو یا دولی شی کل دو کنی اکثر یوی درشان میخی و غواگان و در میخ و در غواگان و در گل و در بیزو و روغی روغی گوره میگرزی سمره دیر دی پا اخترونو که علالیگی اسی طول افتا علالیگی پا غم خادو که علالیگی او روغی روغی گوره میگرزی سپی چی دی سپی بچی سوی یا رسب اعتادات شمار خروح روغ محلت پیدایش روغ محلت پیدایش آدس پو تعداد سونه خدای دین برکت پورتا کرده
دون گورم ته تدسپو چې څنګه د غواګانو د میخو د ګډو کمې گورمې ګرځي دون به د سپو پیدا کې چته دینه خدای برکت اغشت وې دا اثر په دې باندې دا چې انسان سره موسعت راځي چې دې وختي پاسي او د خدای عبادت کوي ځکه ته خدای پاک پیدا کړی د عبادت ته پاره او اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وأهله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين لا حاضر جمع سمرة إذا أستاذ دربار حاضرين لأغلي طول حاضري قبولك لا طول داراتك قبولك لا طول قدمون سون أغشتري تاپس واغشتن ساقان أغشتري تاپس واغشتن الله په یو یو قدم باندې ول ډېر ډېر هغه اجرونه ورکړه چې سړي په عقل سوچ کې نه راځي څنګه چې ستا قدرتونه دي هغسې اجر او ثواب ورکړه او هغه شانتې هغه ګناهونه چې کم چاته یاد دي او که یاد نه دي او که پخواني دي او که سنی دي ټولو باندې د عافی قلم راکاږي چې کم کم ځای کې ستا عبادت څوک کوي الله د ټولو عبادتونه قبول کا چې کمو کمو خلکو کدی مجلس کې شتو کړی شته مونږ ته دعاګان د پرې دی الله د ټولو جتونه پوره کا د ټولو څونه قرضونه یې نه خلاص کا رکاوټونه څونه په رزق رښتو کې دی الله هغه نه رکاوټونه مخ نه لری کا څومره مرګي استاد دین مهنت کوي او خدمت کوي الله دا قبول کا دلته چې څونه مرګي دی ملمنو خدمت کوي د ګاړو د درېدو خدمت کوي الله پاک ټول اجر ورکا ټول ثوابونه ورکا او ټول دا خدمات خدای پاک د بخښنې سبب او ګرځوا د راتلونکي زیارت پر ځوانې دلته جمعات کې ماسپخین نمازګر پر اجتماع را دعا کوي چې الله قبول کړي او د الله پاک د اسلام د لوی طاقت سبب او ګرځي او په دې ټول دنیا کې خپل محبت او د خپل محبوب مبارک صلی الله علیه وسلم عشق او محبت خور کې الله پاک او څومره د اسلام دشمنان او د ختم نبوت دشمنان خدای تباہ و برباد کی د ناموس رسالت قانون خدای پاک داغه حفاظت و فرمائی او د ناموس رسالت په دې قانون کې هغه ترمیم د خدای پاک راولي چې د ناموس رسالت څو په دې پورې خندا به د بي کوي چې یو سکند نه پاره هغه په ملک کې قابل برداشت نه او مخې سره هغه لپاره پانسي خدای پاک دا قانون په دې ملک کې راولي او په دې باندې عمل نصیب کړي او موږ ته دا وښیي چې ګستاخ نبی هغه د یو سکند لپاره په پاکستان کې قابل برداشت نه دی الله تبارک وتعالی دا قانون نه ولې جیلونه میلونه پکې نشته بس مخې سره په هغه کې پانسي ګاډ لګوي کوم ځای کې چې توهین کړي مخې سره ورخې جوي خدای پاک دې توهینیان ټول تباہ برباد کړي او د کافر و عزائم الله پاک تباہ برباد کړي د اسلام او د مسلمانو د پاکستان خدای پاک حفاظت فرمایي وصلی الله علی خیر خلق محمد و علیه السلام